بسم الله الرحمن الرحيم. ثم اللفظ إما مفرد وهو الذي لا يراد بالجزء منه دلالة على جزء معناه كالإنسان، وإما مؤلف وهو الذي لا يكون كذلك كقول كرام الحجارة. وليس بديزنا د لفظ تقسیم کوي په اعتبار د افراد او ترکیب سره. افراد او ترکیب په دې اعتبار سره د لفظ دوه اقسام دي، یو ته مرکب مفرد ویل کیږي او بل ته مرکب ویل کیږي. تاسو ماته لږ متوجه شئ. مفرد تعریف چره د مرکب څخه تعریف دی. نو مفرد تعریف دا دی چې جز د لفظ په جز د معنی معنی دلالت نه کوي. د لفظ چې کوم اجزا دي پاره کې یو جز رواله، د معنی چې کوم اجزا دي د معنی په اجزاو کې په یو جز معنی دلالت نه کوي. اگر دې مولوی سیمنوم طارق دی، د طارق یو لفظ دی، طا پکې د الف پکې دی، را ده پکې قاف دی، او د بدن چې دا ای مفهوم او معنی ده. نو تاسو ته معلومه ده چې د لفظ یعنی د طارق دغه کوم اجزا دي، طا دا الف دی، را دا قاف دی، دا د بدن په اجزا باندې لا سرخ په وغیرہ باندې دلالت نه کوي. دې ته ویل کېږي مفرد. ازدا شو کنه. دوم نمبر دی مرکب. مرکب چاته وي چې جز د لفظ پکې بجز د معنی معنی دلالت کوي. لکه مثال په تور دی ول مثال لیکل رامی الحجاره، وشتون کې د کانی. دلته د لفظ دوا اجزا دي، یو رامی دی او بل حجاره دی. د لفظ دوا اجزا دي، د معنیم دوا اجزا دي. یو هغه ذات چې شتل کوي او دویم کانه دوا اجزا دي. نو په هغه ذات باندې چې شتل کوي دلالت رامی کوي، او په کانی باندې دلالت څوک کوي حجاره. نو دا څوک شو مرکب شو. ما په خبره باندې ورسېدل. به ووري مفرد چاته وي چې جز د لفظ په جز د معنی معنی دلالت نه کوي. ولی نه کوي؟ راځي دا وسوي. جز د لفظ په جز د معنی معنی دلالت ځکه نه کوي چې کله د لفظ جز نه وي، لکه حمزه استفهام. دیم کله د جز د لفظ په جز د معنی دلالت ځکه نه کوي چې د لفظ خو جز وي، نه معنی جز نه وي. لکه لفظ د الله د لفظ اجزا شته، الف دی، لام دی، ها دا نمانی یعنی ذات د باری تعالی اجزا نشتا. څو شو؟ دریم کله د لفظ جزوی د معنی جزوی، خو جز د لفظ په جز د معنی دلالت نه کوي. لکه زید، لکه دا طارق. طا د بدن په یو جز دلته طارق د لفظ اجزا شتا، د معنی اجزا شتا، لاسم دی، خپیم دی، سرم دی. خودل ته جز د لفظ یعنی یو حرف او جز د معنا د بدن په اجزاو کې په جز معنی دلالت نه کوي. دا مسله دې شول. څلورم نمبر جز د لفظ وی، جز د معنی وی. جز د لفظ په جز د معنی دلالت هم کوي، خو چې کومه مقصوده معنی ده د هغې په جز معنی دلالت نه کوي. دا مفرد دی. لکه عبدالله د نوم دی، دلته د لفظ دوا اجزا دي، یو عبد دی او بل الله دی. داسې ده که نه؟ د معنی دوا اجزا دي. عبد معنی د عبدیت بنده، او د الله معنی د ذات باری تعالی جل جلاله. تاسو خبره پوه شولې؟ د لفظ اجزا دي، معنی اجزا دي. جز د لفظ په جز د معنی دلالت کوي. ګوره عبد په عبدیت دلالت کوي او الله په ذات د باری تعالی باندې دلالت کوي. د معنی اجزا شته، د لفظ اجزا شته. جز د لفظ په جز د معنی دلالت هم کوي، خو چونکې کومه مقصوده معنی د باغی په جز د لفظ د هغې په جز باندې دلالت نه کوي. لکه چې کله د نوم عبدالله کې خودل شو او تو تواز کې یا عبدالله، دلته مقصود معنی د ذات دی. نو عبد صحیح ده چې په عبدیت دلالت کوي او الله په ذات د باری تعالی باندې دلالت کوي، خدا خو مقصود معنی نه ده. په وخت د عالمیت کې، عالمیت په وخت کې خو د عبدالله چاله
نوم خیر دغه مسما ذات مراد دی د مسما د ذات په اجزا او دلالت کوي نه کوي نه پیږي نو چې کوم مقصودی معنی د دغه بذات دغه په اجزا او دلالت نه کوي جز د لفظ او چې کوم غیر مقصودی معنی د باغی معنی کوي نو به هم مرکب نشو بلکې څه دی مفرد دی شو څلور پنځم نمبر کله د لفظم جزوی د معنیم جزوی جز د لفظ په جز د معنی دلالت هم کوي معنی مقصودی او جز د لفظ په جز د معنی مقصودی هم دلالت کوي خدغه دلالت ته مراد کړي نه وي ستا اراده نه وي اگر دې سره نوم کې دی ملي سب حیوان ناطق دلته د لفظ اجزا دی یو دوا اجزا دی یو حیوان دی او بل ناطق دی د معنی اجزا ډیر دی لاسونه دی خپي وغیرہ غلط شو د لفظ دوا اجزا دی یو حیوان دی او بل ناطق د معنی دوا اجزا دی حیوان په حیوانیت دلالت کوي او ناطق په ناطقیت دلالت کوي د لفظ اجزا شته د معنی مشته او جز د لفظ په جز د معنی دلالت کوي حیوان په حیوان هم ویلو کنه د لفظ اجزا دی حیوان ناطق د معنی دی حیوان او ناطق حیوان بیل شری ناطق بیل شری جز د لفظ په جز د معنی هم دلالت کوي حیوان په حیوانیت کوي او ناطق په ناطقیت معنی کوي موږ له خوب راځي سوچ هم سم نه دې پورې خور رسیدلې کنه د لفظ اجزا شته د معنی اجزا شته جز د لفظ په جز د معنی دلالت هم کوي او دغه معنی مقصود هم د کنه حیوان ناطق چاله چې عالم کې خود لم دغه معنی مقصود دی چې حیوان دغه چاته چې आवाज کوي کې حیوانیت هم مقصود دی او څم دی مقصود دی ناطقیت نو جز د لفظ مشتا جز د معنی مشتا جز د لفظ په جز د معنی دلالت هم کوي او کوم معنی مقصود د پاغي په اجزا او دلالت کوي په دغه دلالت ته اراده نه کړي ته چې د تواس کې چې حیوان ناطقه ستام دا مقصد دی چې حیوان دی په حیوانیت دلالت کوي او ناطق دی په ناطقیت دلالت کنه د مسما د ذات دی مراد دی نو معنی مقصود خود د ذات دی کوم چې د چاره بار چې دا حیوان ناطق علم ګرځیدل دی هغه مفهوم د حیوان یا مفهوم د ناطق هغه نه دی مراده مولوی صاحب دا پنځه کوم صورتونه شو دا ټول د مفرد دي د لفظ جز نوی یو د لفظ جز دی د معنی نه دوا د لفظ می د معنی می خو جز د لفظ په جز د معنی دلالت نه کوي درې د لفظ جز وی د معنی وی جز د لفظ په جز د معنی دلالت کوي خو کما معنی مراد ای دغه په جز معنی دلالت نه کوي او د لفظ جزوی معنی جزوی جز د لفظ په جز د معنی دلالت کوي معنی مراد په جزم دلالت کوي خود دلالت ته اراده نه کړي دا پنځه واړه صورتونه د مفرد دي او چې کله جز د لفظ مو جز د معنی مو جز د لفظ په جز د معنی دلالت کولو او معنی مراد په جز معنی دلالت کولو دلالت هم مرادو په دې وخت کې ودا مرکب وي وینه شنو تو غوړي ثم اللفظ باللفظ چې اما مفرد یا مفرد وي او هو الذي داغد لا يراد بالجزء منه چې اراده نوي شوی د دې په جز باندې د دې لفظ نه دلالت دلالت اراده نوي شوی علی جزء معناه د معنی په جز باندې کله انسان رواله لکه انسان معنی د حیوان ناطق د لفظ مجاشتره الف د نون د سین د به الف د به نون د معنی مجاشت حیوان ناطق خو جز لفظ په جز زمانه معنی دلالت نه کوي و اما مؤلف یا مؤلف فی وليس بيو مرکب وی مؤلف فی ورکی کدا قیاس کیو یا مرکب وی والذی دا غد لا یکون كذلك چې دغه شان نبی مطلب جز لفظ په جز زمانی دلالت کوي قول کرام الحجاره دا قصه هم ختم کړل ایو فایده ووري دا مرکب چې ده کنه هر څلور شینو مفرد وما مفرد څلور اشیاء په مقابله کې راځي کله په مقابله تسنیه او جمع کې راځي موږ چې اعراب بیانو کنه په نحو کې مفرد منصرف سي دلته مفرد په مقابله تسنیه او جمع کې ده یو شو دویم نمبر
کله مفرد په مقابله د مضاف او شبه مضاف کې راځي لکه څنګه چې مونږه د منادا اعراب بیانول د وایو مفرد نکره مبني بر ضمه چې موږ خبره کو کنه دلته مراد دار چې مضاف شبه مضاف نه وي ځکه هغه به منصوبي دوش دریم نمبر کله مفرد په مقابله د جمله او شبه جمله کې راځي موږ وایي چې مفرد به معنی دار چې جمله یا شبه جمله بنوي شو درې څلورم نمبر مفرد په مقابله د مرکب کې راځي مطلق مرکب تام یو کناقصي دلته چې کوم دی په مقابله د مرکب کې راغلی دی غلط شوم څلورم نمبر چې مفرد په مقابله د چا کې مرکب ناغه مرکب مراد دی چې هغه کې جز د لفظ و جز د معنی دلالت کوي هغه مراد دی نه دلته هم دا یو مراد دی ښه بهرحال مفرد د څلور اشیاء په مقابله کې راغلی مخکې راځي اعتراض او جواب دی اځه خبره ودیږي پرې بيدو فالمفرد اما كلي وهو الذي لا يمنع نفس تصور مفهومه عن وقوع الشركة فيه كالإنسان وإما جزئي وهو الذي يمنع نفس تصور مفهومه عن وقوع الشركة فيه كزيد وليس توجه جي دلتا د مفهوم تقسیم دی حقیقت کې دوا اقسام ہوتا او مفهوم د مفرد وی د مفرد نو اصلا تقسیم د مفهوم دی او د مفهوم په واسطه معنی تقسیم د مفرد هم دی نو د تقسیم نسبت مفرد ته وکړلو چاته وکړلو یعنی کوم چې مقسم بعید دی هغه ته وکړلو کني د اصل کې د شا تقسیم دی د مفهوم تقسیم دی بهرحال من مرقات کې مفهوم تعریف هم کړو مفهوم چاته ویل کېږي ما حاصل فی الذهن کوم شی چې په ذهن کې حاصل شي ته مفهوم ویل کېږي دغه مفهوم به دوه قسمه باندې دی یو ته جزئی ویل کېږي یو ته کلی ویل کېږي جزئی چاته ویل کېږي توجه شي جزئی هغه چاته ویل کېږي چې نفس تصور داغه وکي نفس تصور داغه د مفهوم تصور وکي نو مفهوم چې د من غني چې د ډېرو افرادو صادق راشي نفس تصور د مفهوم وکي د تنه ګوره چې خارج کې څه حساب کتاب دی بس داغه کوم مفهوم دی هغه تصور کی نو مفهوم تا ته وی چې لکه ز ډېرو باندې صادق نه راځم د ته ویل کېږي جزئی کلی چاته ویل کېږي چې داغه د مفهوم ته تصور وکي د مفهوم د تنه ګوره چې خارج کې څه حساب کتاب دی خارج څه کار مل را خو چې کوم مفهوم دی د مفهوم تصور وکا نو مفهوم بتاته وي چې زه بډېرو باندې د صادق راتلو نه من نه کوم یعنی بډېرو باندې صادق راتلې شمه د کلی تعریف څه چې نفس تصور د هغه د مفهوم وقوعي شرکت لرمانی نوي پوهه به شولې جزئی تعریف څه چې نفس تصور د مفهوم د هغه چې دی هغه وقوعي شرکت لره د مانع وي اول لپاره مثال لکه جزئی لپاره لکه طارق نو ته د طارق مفهوم بزین کرا ولا اوس دا معنی د دې نه چې دا ډېر صادق راشي لکه منګه مثال په دې تاسو دې ملګرو کې وګورئ دا طارق دی څنګه ما طارق ویلو نو سازین کې د مفهوم څوک رااله د ذات رااله کنه نه د لفظ طارق مفهوم د ذات دی نو چې څنګه موږ لفظ طارق ذکر شو او مفهوم یعنی د ذات هم زین کرا وستلو نو د ذات چې دا مفهوم دی دا وی چې د ډېرو صادق نه راځم صرف په دقیقه باندې صادق راځم وانا رسیدلې خبر او کلی چې نفس تصور داغه د مفهوم چې ورکوي شرکت لرمانی نه وي لکه انسان مفهوم انسان یو لفظ دی داغه مفهوم دی حیوان ناطق لکه حیوان ناطق ته په ذهن کرا وستلو دغه مفهوم وقوعي شرکت لرمانی نه دی دا من نه کوي چې په یو د صادق راځم پرور نه شمنه په دم صادق راځم په زید معنی بکر معنی هم ټول نه رسې خبره کجی دا خبره خو شو تعریفونه وشو
دا مې هم د ویلو چې دا کلیت او جزئیات اصل کې صفات د چا دي مفهوم دي او د چا صفات وګرځول تقسیم د مفرد وکړل نو ولدای بل واسطه وکړه دا راته وایي چې مرقات کې هم دی ویلو چې دا نفس تصور قید ولې لګي نفس تصور دا سی به ویلو کنه جزئی هغه ته ویل کېږي چې ډېر صادق ناراضي شرکت لرمانی وي او کلی هغه ته ویل کېږي چې ډېر صادق راضي شرکت لرمانی نه وي دا سی به ویلو کنه نو ځین خلکو دغه تعریف هم کړي خو دغه ټیک نه دی ښه ځکه مولوی صاحب ځین کلی دسی کلیات وي چې هغه بخارج کې د سر افراد وي نه یا د چا بخارج کې صرف یو فرد وي نو کته د کلی تعریف داو کې چې ډېر صادق راضي نه هغه کلی نفس تصور داغه د مفهوم به کې ونه وي او داری کې کلی هغه ته ویل کېږي چې ورقوي شرکت لرمانی نه وي نو به هغه کلی چې هغه خارج کې افراد نشته ور کلی توب نه وځي ځکه خو ډېر معنی صادق ناراضي کنه یا هغه کلی چې هغه بخارج کې یو فرد وي لکه شمس نو دا هم ډېر صادق ناراضي به بدام کلی نشي بلکې څه بشي جزئی نه د کلی تعریف به جامع نشي او د جزئی تعریف به غیر لپاره معنی نشي د دوړو تعریفونو به چا به جامع نه چا به معنی نه نقصان را لخه د دې وجنه نفس تصور وي موږ به وایو جزئی په تعریف کې چې نفس تصور داغي موږ دې ته نه ګوري افراد خارج کشته کا نشته او کوئی د شرکت لره معنی وي کلی چې نفس تصور داغي د مفهوم وکي نو کوئی شرکت لره معنی نه وي نفس تصور یا د مفهوم خارج ته نه ګوري چې خارج کې افراد شته او که نشته کشته یو دی او کډې دې سمکار نشته دې خبره پوه شولې ناراضي تاسو سلک د کلی په اعتبار د وجود خارجي اقسام اورئ دا مرقات کې مونږ ویل تاسو متوجه شئ کلی په اعتبار د وجود خارجي یعنی خارج په اعتبار سره کو ګوري د دې لپاره اقسام دي شپږ اول نمبر هغه کلی چې هغه خارج کې افراد نشته او ناممکن دي افراد خارج کې ممتنع دي د بار مثال څه وی لکه لا شيء وس کلی ده ځکه دوی مفهوم د ذهن تراوله چې هغه چې شی نه دا وقوعي شرکت لرمانه دي کې شرکت کیږي ساتورونه دي یو ورورې دي ان د دوه مرور لا شی کې داخل شو دایم فرض شو تا واده کړي خزري کړي خدم دې نه کړي دا خزه چې دا کنه دام لا شی کې داخله ده د بچی نشته دام په لا شی کې داخلي نه لا شی ډیر افراد دي خو خارج کې یو فردم نشته تاسو خبره پوه شولې یو دویم نمبر دی چې په خارج کې افراد ممتنع نه وي خارج کې افراد ممکن وي خو لا تر اوسه نه موجود شي لکه د یاقوت غر عنقا مرغه دوا دریم نمبر په خارج کې افراد ممکن وي خو صرف او صرف یو پیدا شوی وي او د دویم پیدا کېدل ور سره ناممکن وي لکه واجب باری تعالی چې الله جل شانه دا کلی معنی ده پډیرو افراد باندې صادق دي ممکن دي خو خارج کې صرف یو فرد چې ذات د باری تعالی دی لکه ته چې ډیرو افراد باندې صادق راځي دا خو شرک دی نو مولوی صاحب کې چې ډیرو افراد صادق عقلا نه راتللې نه به دلایل ته ضرورت ده موږ دلایل بیانو چې الله یو دی وجنه دلایل بیانو چې عقل دا ممکنه غني چې ډیر صادق راشي خو موږ عقل له اعتبار نشته بس الله یو ذات دی څلورم چې خارج کې افراد ممکن وي یو فرد موجود شوی خود بل امکان ور سره هم وي لکه شمس دا یو کلی ده خارج کې افراد ممکن دي او هغه یو فرد موجود دی لکه کم شمس چې دی او د نور امکان شته چې الله وګ نورونه پیدا کی پنځم خارج کې ګڼ افراد وي او هغه محدود وي لکه کواکب سیاره لکه سیارات چې دی وخت کې ولودي وسنه دي مشتری او زمین او مریخ او عطارد نمونه مورد لیکنه او شپږم نمبر او کلی چې هغه خارج کې افراد ډیر وي او غیر محدود وي اگر انسان افراد د فرس افراد نور څه وجه حصر سواوري
کلی به خالی نه وي یا به خارج کې افراد وي یا به نه وي خارج کې به افراد ممکن وي یا به ناممکن وي کله ممکن وي یو لکه شی او که ممکن وي خالی به نه وي یا به تر اوسه موجود شوی یا به نه وي موجود شوی که نه وي موجود شوی دویم قسم لکه د یاقوت غر که موجود شوی خالی به نه وي یا به یو موجود شوی یا به ډیر وي که یو وي نه به خالی نه وي د دویم امکان به ورسره وي یا به نه وي که نه وي نو لکه واجب لکه ذات د باری تعالی او کوي لکه شمس اگر ډیر افراد وي یا به محدود وي لکه سیارات او یا به غیر محدود وي لکه افراد انسان استنګوري دا خبره مشوله یو شپات شنو چې دی کلی ته دا کلی ولی وي او جزئی ته جزئی ولی وي دا ضروری خبره ده ولې سماته لګ متوجه شي کلی ته کلی ولی وي جزئی ته جزئی ولی وي زه تاسو ته اسه داوی سره وایم بیرستم به پوهه کوم کلی ته کلی څه کوي چې دا جز د جزئی وي کلی چې دا او جزئی ته جزئی څه کوي چې دا کل د کلی وي نو تاسو ته په هر یو تعریف کې دوا عجایب ښکارا شو کلی تعریف هم څه وکړو دا جز د عجیب خبره ده کلی ته جزء جزء ته چاوي د جزئی یو خدای عجیب ده دوی مدار چې جز د جزئی شنو کلی او تولی دې څه مطلب شو دا غشان جزئی تعریف کو وروي دې ته جزئی څه کوي چې دا کل د کلی وي دلته دوا عجوبی دي جزئی ته وي چې دا کل د کلی د بارا او دویم دا وي چې دا کل د کلی ده نو ځکه جزئی دې کې څه مناسبت ده نظم به کوم لګ ماته متوجه شي کلی تعریف هم څو جزئی را مخ کې کوي جزئی چاته وي چې دا جزئی ته جزئی ځکه وي چې دا کل د کلی وي ملي سه جزئی چې کنه دا اصل کې د کلی د بارا کل وي دا کلی د دې جزوي لکه مثال په تور باندې انسان کلی ده که جزئی ده کلی ده کنه او زید جزئی ده انسان څه تعریف دیتا سیوا او کوي حیواني ناطق او د زید تعریف وکړي څه ده حیواني ناطق مع هذا التشخص حیوان ناطق مع هذا التشخص نګوره د کلی تعریف حیوان ناطق ده د انسان او جزئی تعریف څه ده حیوان ناطق مع هذا التشخص تاسو جزئی تعریف کیوں ګورئ د کلی تعریف جز ده دغه جزئی تعریف ده حیوان ناطق مع هذا التشخص نو مکمل چروالی حیوان ناطق جز شو کنه شو نو موږ څه ویل چې دا جزئی چی دا کلی چی دا د جزئی څه وی جزوی جزئی شو کنه شو کنه معنی زين تراله خبره د جزئی د تعریف چې ده د کلی تعریف څه شو جز شو د څه ده کنه دیمه خبر واوري دی جزئی ته چې موږ جزئی ویو کنه دا په نسبت سره کلی ته ویو مقابله کې کلی ده نو دې ته موږ څوایو جزئی دغه وجه ده کنه نو سره شي مولوی صاحب موږ یو دا وکړه کنه او تاسو ته بیان هم کړل چې دا جزئی چې دا کل وی په نسبت سره چاته دا کلی ته څوک جزئی دا څه وی د چا په نسبت سره کلی په نسبت سره ځکه د جزئی تعریف کل وی او د کلی تعریف دغه جزوی او د جزئی ته چې د نوم اخلو دا په نسبت سره چاته اخلو کلی ته نو ګویا چې من کل منسوب کو چاته جزتا او کله چې کل جزت منسوب شي د به جزئی وینو ما په خلونه رسیدل د جزئی تعریف چې دا څه کل ده کنه د چاره تعریف د پاره د کلی د تعریف د لنډه دا جزئی کل شو او کلی جز شو صحیح شو ا دې جزئی ته چې موږ دا جزئی وایو چا په نسبت وایو کلی په نسبت معنی نو ګویا چې موږ د کل ته دا نوم اخلو د جز په نسبت معنی وایو جز ته منسوب کو او کوم شی چې جز ته منسوب شغی د څه ویل کیږي جزئی وته وایي راشه اوس کلی ته کلی ولی وایي موږ څه ویلو چې څنګه دا جز د جزئی دا هتا سپو به جندلو ځکه د دې تعریف چې دا جزوی د چاره بارا د جزئی د تعریف د بارا ا دې کلی ته چې موږ د نو مخلوقه موږ دي جزئی ته منسوب کوو چا دې منسوب کوو چونکی جزئی کل دی نو ګویا چې دا کلی موږ چاته منسوب کو کل ته جزئی ته یعنی کل ته اګم چې کل ته منسوب شغه د څوایي کلی ورته وایي خبره ختمه
ذهن په خلاص شو. اوس عبارت کې وګورئ فالمفرد مفرد چې اما کلی یا به کلی وي او هو الذي داغه لا يمنع چې نه من کوي نفس تصور مفهومه نفس د دې د مفهوم تصور چې دا نه منې کوي د دې د مفهوم تصور نفس دا نه منې کوي نو کوئی شرکت د شرکت د وقوع فيه بدی کلی کې لکه انسان روالا و اما جزئی یا بجزئی وي او الذي جزئی هغه شی دی يمنع چې من کوي نفس تصور مفهومه نفس تصور د دې د مفهوم د دې د مفهوم نفس تصور چې نه من غني انو کوئی شرکت فيه دې خبره نه چې شرکت وشي بده کې کزیدن لکه زیدی مثال له حقیقت ختم شولا مخکې راځي والكلي اما ذاتي وهو الذي يدخل تحت حقيقه جزئياته كالحيوان بالنسبه للانسان والفرس واما عرضي وهو الذي بخلافه كالضاحك بالنسبه للانسان آسان دی خین ته ولې بس د کلی اقسام بیانې وي کلی په دوه قسمه معنی دي یو ته کلی ذاتی ویل کیږي یو ته کلی عارضی ویل کیږي به تاسو معلومه د ذاتی درې اقسام دي او د عارضی دو دین ټول بچو شي پنځه دقه ته کلیات خمسه او عیسا غوجي ویل کیږي بهر حال ما ته کلی ذاتی تعریف وکا ان مصنف د کتاب چره هغه د کلی ذاتی تعریف کړي او الذي يدخل تحت حقيقه جزئياته دا کلی دی چې د خپل جزئیات او د حقیقت لاندې داخل وي دا چره هغه کلی دی چې د خپل جزئیات کوم حقیقت وي دغه د لاندې داخل وي لکه مثال په تور معنی جنس راواله جنس حیوان دی کنه حیوان جزئیات څوک دي زیدی جزئی دي انساني جزئی دي انسان وایا د حیوان جزئی څوک دي انسان حیوان تعریف وکا حیواني ناطق د حیوان چې کوم مفهوم دی یعنی د انسان چې کوم مفهوم دی ووري حیوان کلی دی کلی ذاتی دی ولې دې چې کوم جزئیات دی هغه کې یو څوک دی انسان دی دغه مفهوم څوک دی حیواني ناطق نو دا د خپل جزئی په مفهوم کې داخل شو کنه شو حیوان ناطق حیوان دی کنه حیوان ناطق کې دوه اجزا دي یو حیوان دی بل ناطق دی نو دا کل ذاتی چې دی یعنی حیوان دا د خپل جزئیاتو یعنی د انسان په مفهوم کې ور داخل شو چې هغه حیوان ناطق حیوان دی نه رسېږي نو کل ذاتی به څو کړو چې د خپل جزئیاتو د مفهوم د لاندې وي نو د دې جزئی انسان دی دغه مفهوم حیوان ناطق دی او دا باغی کې لاندې دی کنه مفهوم د لاندې مناغي کې داخل وي داخل دی کې مفهوم کې داخل دی نه پیږي همدغه شان فصل هم دی فصل مثال لکه ناطق یو کلی ذاتی دی ولې د دې چې کوم جزئیات دي دغه د مفهوم لاندې داخل دی زید د دې جزئی دی زید او زید مفهوم حیواني ناطق ماده تشخص دی ناطق هغه لاندې داخل شو کنه شو راسي به او کلی ارضی چاته ویل کی کلی ارضی چې هغه د خپل جزئیات او د مفهوم د لاندې نوی داخل بلکې د خپل جزئیات او د مفهوم نه خارج وي لکه ضاحک دې جزئیات څوک دي زیات امر بکر دی دا غي په مفهوم کې ضاحک شته هغه مفهوم خو حیوان ناطق دی دا غي افراد دي نه رسي دا تعریف چې د کتاب والا کم کړی دی دا ټیک نه دی موږ صحیح تعریف ورستو کوو اورا والکلی کلی چې دی اما ذاتی یا بذاتی وي او الذي داغه يدخل چې داخلي وي تحت حقيقه جزئياته لاندې د جزئیات د حقیقت خپل د حقیقت د جزئیات لاندې داخل وي د خپل د جزئیات د حقیقت لاندې داخل وي کله حیوان رواله په نسبت سره انسان ته د انسان د حقیقت لاندې داخل له حیوان او فرس رواله و اما ارضی یا بارزی وی او الذي داغه دی بخلاف چې دغه په خلاف باندې وي یعنی د خپل جزئیات د حقیقت دلاندې نه وي داخل كالضاحك بالنسبه الى الانسان لکه ضاحک رواله بنسبت سره انسان د ضاحک بنسبت سره انسان ترواله انسان په حقیقت کې ضاحک نه دی داخل ضاحک کلی ارزی شولا مليسه په دې قسم باندې پوه شو د کلی ذاتی ورزي چې کوم تعریفونه دي کنه
خلقو کلی دا تقریبا 2-3 دي دا یو منګ وسوکللو او د دې مفهوم دار مفهوم کلی ذاتی هغه ته ویل کېږي چې د خپل افراد او د حقیقت لاندې داخل وي کایانی حقیقت وی هغه نه دی ځکه چې دا غي د لاندې داخل وي خو یې حقیقت نشو کنه نو په دې اعتبار سره او د ارزي څخه تعریف کوي چې هغه خارج وي چې د خپل افراد او د حقیقت نه خارج وي نو په دې اعتبار سره نوع چې د بده تعریف پیدا کوم چې موږ کو نو به یو کوم داخله نشو ځکه هغه نه داخل وي د خپل افراد په حقیقت کې نه خارج وي بلکې هغه د خپل افراد عین حقیقت وي نه رسېږي او بعضې څوک بل شان تعریف کوي ها د ذاتی خو دغه تعریف کوي چې د خپل افرادو د حقیقت لاندې داخل وي او ارزي څه تعریف کوي چې هغه دغه شان نه چې لاندې نه داخل څه مطلب یا عین حقیقت وي او یا خارج وي دواړو ته شامل شي دغه شان نه لګه کتاب ولا دا تعریف کړی دی نو بده اعتبار سره به نه و چې د ارزش ولا نه رسېږي صحیح تعریف سره نمړي صحیح تعریف هغه کوم چې سور المنطق کې دی کلی ذاتی چاته ویل کېږي چې د خپل افرادو یا خود خپل افرادو لپاره یعنی حقیقت وي او یا د حقیقت جزء وي یعنی د حقیقت کې داخل وي نو کین حقیقت وي نو دا او داخل وي کې نه به حیوان جنس او یا فصل دی او ارزي چاته وي چې د خپل افرادو لپاره نه یعنی حقیقت وي او نه جزء حقیقت وي په نه شولې خبره مانه برته وګوري اوسه ترجمه هم لا وکړه کنه رښتیا بس ته